अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू जी दा CD70 चैना मोटरसाइकिल او د ټیم ان چینج مسله ده نو تاسو به څه کوئ تاسو به ټیم ان چینج نه بدلوئ صرف په 20 روپۍ باندې بس تاسو مسله حل کیږي نو دا به څنګه حل کوئ راځئ دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ او چینل سره چا سبسکرایب کړی چینل لازمي سبسکرایب کړئ نو دا ټیم ان چینج تاسو لیدی شئ په دې پیچکس باندې دا ټیم ان چینج زکه تا براکوما دا تاسو کته شئ دا ډیر زیات ډیله دی نو دې لپاره به تاسو څه کوئ دا به تاسو کو دا بدلوئ او دې ته رولر ټیم ان چینج بدلوئ نو تاسو باندې به ټوټل 1500 روپۍ خرچه راځي نو تاسو به څه کوئ صرف په 20 روپۍ په 20 روپۍ به څه کوئ دا نټ په داسې کولو کې چې دغه 14 نمبر نټ چې کوم دی دا تاسو کولو کو نو تاسو به دغه شان داسې سپرینګ راوالی په 20 روپۍ د سپیر پارټ والا نه او بیا به دغه زوړ سپرینګ چې کوم دی دغه به تلر کې دغه نوی سپرینګ به پکې دغه شان ورولګي لږ ټیټ چې ټیټ ورولګي نو دا ټیم ان چینج چې کوم دی نو دا به دې سره ټیټ شي نو تاسو د ویډیو کته شي دغه سپرینګ مونږ ولګو نټ مور پسې دغه ټیټ کو خو نټ په مکمل ټیټ کې دی کې ډیر زیاته چې کوم دی د لیک مسله راځي او دا نټ په مکمل دغه شان پول ټیټ کې اوس تاسو کته شي ټیم ان چینج تا ټیم ان چینج به اوس پول ټیټ شي ټیم ان چینج دغه یې تاسو کته شي برابر شو بالکل تاسو مسله به د 20 روپو سره حل کیږي او تاسو د ټیم ان چینج بدلېدو ته ضرورت نه راځي په دې طریقه باندې دا تاسو کولی شئ او په دې طریقه باندې دا ادا کیږي نو زمون گزارش دار چې تاسو لمون دغه شان ویډیوګانې جوړو او تاسو ته د سپیده در رسی ویډیو سره لایک کې چینل سره سبسکرایب کې او ان شاء الله چې مونږ بل ویډیو ورکو چې دا غي لینک تاسو ته در رسی تاسو ویډیو لازمی د سره لایک کې او چینل سره لازمی سبسکرایب کې مونږ بتاو ته دغه شان طریقې خو